د کابل په لویدیځ کې د پلو سوخته سیمه هغه ځای چې اوسیدونکي تر ډیره شیعه مذهبه دي. سږ کال د محرم د میاشتې د لسمې یا عاشورا ورځ لمانځل د تیرو کلونو په پرتله کمرنګه دي. ګڼه ګوڼه کمه او ځانګړي بیرغونه هم کم تر سترګو کیږي. د محرم میاشتې د لسمې له لمانځلو یوازې درې ورځې مخکې د سخه خانو شمیر هم چې هر کال به زیات و سږ کال د ګوتو په شمیر دي. موږ فعالیت پیل کړ، مخکې بل ځای کې و. د حکومت لخوا لګول شوي محدودیتونو او امنیتي ستونزو ته په پام سره ومو غوښتل چې په همدې به څنګه وکړو او سقه خانه مو دلته جوړه کړه. کابل کې د محرم د لسمې د درشل یوه شپه او ځوان ویر کوونکي مژاړه چې مل د زل جنا خوړه د حق سره د شیعګانو د محرم میاشتې لمانځنې له تیرو دوو کلونو راهیسې تر ډېره مذهبي مرکزونو او منبرونو ته محدودې شوي. په داسې حال کې چې پخوا به دا مراسم له مذهبي مرکزونو بهر هم لمانځل کېدل. محدودیتونه دا دی که په یوې ناحیه کې له 500 تر 600 جوماتونه او تکې خانه وي، دوی راغلل له دې شمېر 15 یا 10 جومات ونیول او ان دوی د امام حسین بیرق هم را ټیټ کړ. اته هم بیرق امام حسین هم اینا هم پایان کردن. یو شمېر شیعگان وایي چې طالبان یوازې پر دوی مذهبي محدودیتونه نه دي لګولي، بلکې په نورو برخو کې هم څنډې ته کړي دي. دوی له طالبانو د دغو محدودیتونو د لغوه کېدو غوښتنه کوي. امارت اسلامي که آمده محدودیت های بر اهل تشیع ایجاد کرده. اسلامی امارت چې راغلی پر شیعگان یې محدودیتونه لګولي. شیعگان په نظام کې نشته، په سیاست کې نشته، اساسي قانون کې نشته. د شیعگانو شخصي احوال په محاکمو کې نه عملي کېږي. له پوهنتونونو یې جعفري فقه لرې کړی، اوس راغلی مذهبي محدودیتونه یې هم لګولي. جعفري را برداشتن و حالا آمدن به حساب محدودیت های مذهبی را ایجاد کرد. طالب چارواکو په دې اړه ازادي راډیو سره خبرې ونه کړې، خو مخکې ویلي وو چې مذهبي ازادي ته ژمن دي. دوی د عاشورا پر مراسمو د محدودیتونو له امل امنیتي اندېښنې بللې دي. د هغو معلوماتو له مخې چې د بشري حقونو سازمان تیر کال خپره کړل، د 2018 کال په اګست میاشت کې وخت د طالبانو له بیا راستنېدو وروسته افغانستان کې د شیعګانو پر غونډو له لسو زیات بریدونه شوي چې داعش ډلې مسؤلیت منلی دی. دغه سازمان دغه شان ویلي چې د طالبانو حکومت د مذهبي اقلیتونو د امنیت په ټینګښت کې پاتې راغلی دی.